سلامونه درنو لیدونکو په دې هله چې ټول برا ترک وروغ یاست او د صحت جامه به پر تن ولري. درنو لیدونکو تاسو پوهیږئ چې د پسرلی له رارسېدو سره دلته د بوټو کمپین شروع کیږي. عمومي کمپین په کابل ولایت کې شروع شوی. موږ غواړو چې په کونړ کې هم ځوانان راپاڅیږي ترڅو د دغه بوټو کمپین شروع کړي، یوه له ځان لپاره، یوه د وطن لپاره، ترڅو وطن مو آباد او دغه هوا مو صافه شي او وطن مو سمسور شي. درنو لیدونکو، دا ځل د کونړ مرکز د کرهالې کلي ته راغلي چې دلته ونې خرڅیږي. نو ورزو له اخیستونکو له مسؤلینو سره خبرې کوو. ویډیو مو طرفایا تعقیب کړئ. د سوشل افغانستان درنو لیدونکو، یو ورور می ترڅنګ دی چې دلته د بوټو مسولیت لري، بوټي خرڅې لدی سره خبرې کو. په پیل کې ستلم شو خرالاس، تاسو ته هم خرالاس پیو چې په دې اړه باندې تاسو زمون خوا ته رااله او په دې اړه باندې تاسو مون سره دا مرکه کوي. تاسو نه ډیره ډیره مننه او ډیر ډیر تشکر د نه کوم چې تاسو رااله او مون سره دا هر څه شریک کړل، واده ورېدل او بل په دې هله باندې چې تاسو ایوازې زمون د پاره نه، د ټول افغانستان د پاره او د ټول خلکو د پاره او د دې ټول لس د پاره مثال تاسو دا ګام پورته کړی دی. په دې باندې موږ ډیر ویاړو له تاسو څخه او په دې باندې تاسو نه ډیر هم هیله مند یو. بوټي چې مثال کینول شي یا څوک اخلي یا مثال موږ خرڅو، دا یو ښه کاروبار دی ځکه چې ډیرې ګټې لري او ډیر زیاتې دغه لري. واده ورېدل ستاسو لومړی ځل چې دلته راغلی یو په دغه کمپین یا دغه ځای کې تاسو دغه ونې خرڅوي؟ خو نه، دا زموږ دویم کال دی چې موږ راغلی یو او دغه ونې خرڅوو او دا کاروبار هم پر مخ بولې دی. او کوم ډول ونې دلته تاسو ته موجودې دي؟ دلته موږ سره هر شی شته، لکه شلتالو، خوبانې، بادام، الوچا، سورم، لوک، مڼه، غوزان، لکه مثال هر شی، مالټې، مڼې. کچیرې داسې یو ځوان ناشي یو احساسي خو پیسې نه لري، وایي چې د هېواد لپاره یو ونه نالوم، آیا تاسې به دغه بې پیسو ورکوئ؟ ولې نه، ولې نه، هر وخت یې ورکولی شو ځکه چې د هېواد دپاره چې یا نالوي دې کې هم ثواب شته دی، هم پکې د هېواد ګټه شته، هم پکې زمونږ ګټه شته دی. واده ورېده او دغه یو بوټی چې دغه باندې موږ نه خرابیږو نه پرې د کاره لویږو، واده ورېده دا ورته موږ ورکوو. دغه یو غږ یو له هېواد لپاره، یو له ځان لپاره، تاسې هم راسره بدرګه کوي؟ ولې نه، یو د هېواد لپاره او یو د ځان لپاره. بالکل، واده ورېده. وروستۍ کې به مو پیغام څه وي؟ وروستۍ کې به مې دا پیغام وي چې هر هغه سړی چې مثال او وسدار وي او وست ولري، واده ورېده د هېواد دپاره یا څونه بوټی یا څه وست کېږي، واده ورېدله هم یې د ځان ګټه ده او هم د دې هېواد ګټه ده، خو هغه هر قسمته بوټی وي. ډېره مننه چې پیرودونکي دلته اخیستونکي د ونو لپاره راغلي او ته مصروفه هم وي، خو د مرکې ته دې ازان نظر کو. ډېره مننه ستاسو څخه، هم مننه چې رالی او موږ سره هم دا شریک له دا پیغام او دا موږ سره یو ځای. ډېره مننه. درنو لیدونکو، دلته یو کاکا جان دی چې عمر هم زیات دی خو د وطن احساس دی، ترڅو یو ونه له ځان لپاره او یو له وطن لپاره کینوي او دغه هوا صافه شي او هېواد مو زرغون شي. ورځو له کاکا سره خبرې کوو. کاکا جان، ستړي بشي؟ په خیر وسی، په خیر وسی. څنګه مننه کاکا، په کومه مخه راغلی وای؟ بس راغلی دی بوټي خرڅونکو ته چې دی غواړي چې دغه هېواد په شین بند وګرځي.
منګم راغلی چې مثلا یو ساندازه بوټي واخلو او خپل منطقه چې ده په سمسوره کو پښین بن باندې سره کومونه اخلي کاکا تاسو اوس بیل مثلا دغه د دغه انګور اخلو او دغه منې اخلو او نور څه دغه دغه منټي اخلو مکینوګانو او چې دا ورسی کاکا او منګ او دا کیمرامن درکو څنګه منګ ته به اجازه راکې چې دا کوم حاصلات شي بالکل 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 تاسو ته اجازه ده چې دغه بوټي په خپل سرګ باندې ویني چې موږ پکې خواري کړی زحمت هم تیر کړی دی تاسو لیدلی شئ هغه ځوانانو ته مو پیغام څه دی ځکه سیزن دی د بوټو بیا پسرلی دی پیغام مو ځوانانو ته څه دی ځوانانو ته دغه پیغام دی چې ځوانان باید کوشش حتی لوسه کوشش وکړي چې په دې حصه کې نور خلک وڅی چې دا وڅی چې دغه د راشي او دغه بوټی چې دی مختلف ځایونو ته واسي او مختلف ځایونه په شین بڼو ګرځي نو موږ هم غواړو چې دغه په دغه حصه کې خواري زحمت وګالو ډیره مننه کاکا بریالی اوسي خوار مشي آباد اوسي درنو لیدونکو تاسو پوهیږئ دغه نیالګي هم کوچنی دی او د دې ترڅنګ یو کوچنی هم دومره احساس دی په دومره کم عمر سره راغلی دی تر څو د هیواد د سمسورتیا لپاره یوه ونه له ځان سره واخلي او د هیواد لپاره کینوي نو دې سره خبرې کوو تاسو ستړي مشئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن موږ راغلي دي بوټو خوا ده چې موږ بوټي واخلو او کور ته ویسو چې تر څو چې نالکو ولګيږي تر څو چې میوه ونیسي افغانستان ښکلا لپاره او شین دغه لپاره د کم ځای تحصیل ته راغلي وای موږ دي کیرالنه ها کیرالنه راغلي وای څه په زړه کې دی هله څه و چې دغه ونه چې تاسو کور ته وړي په کومه مخه باندې تاسو دغه ونه کور ته وړي موږ راغلي چې دا ونه ویسو تر څو د میوه ونیسي او ویخرو نور څه دغه ته استفاده ته واخلو ستا عمره له نورو کوچنیانو مو غوښتنه څه ده ځکه چې سپرلی دی او بیا له بوټو موسم دی نو د دغې نه مو غوښتنه څه ده چې باید څه وکړي دغې نه م غوښتنه داره چې هغه هم راشي ځان سره بوټي ویسي کور ته ویسي خپلو کورونو کې نال کې تر څو میوه ونیسي افغانستان خایز د پاره اکسیجن د پاره تر څو چې نور هم بوټي ویسي بالکل خې خبره ته اشاره وکړه ونه بیا د هیواد د حواله سپایل لپاره او بل هیواد مو سمسور شي ډیره مننه د سوشل افغانستان درنو لیدونکو په دې هله چې ویډیو مو تعقیب کړي دغه ونې واده سمتورتیا لپاره کینول کیږي نو تاسو هم په دغه کمپین کې ګډون وکړي او زموږ چینل په یاد کې سات زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ ترڅو تاسو نوې ویډیوګانې نه خوند واخلئ او یو څه معلومات مو زیات شي ډیره مننه